یاره ډي اس پي صاحب ته خو به م بلکل معاف کړي. یو معمولی سړی رالو او ستا د تاڼې نه د عرفات ډیری جوړه کړه. په کومه ورځ چې د شرافت د زړه نه دایره ووته په هغه ورځ به نه غریب ورکېږي او نه به چېرته شریف د بدماش نه یېرېږي. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، نن لمونږ سره د وطن چینل پر سکرین باندې د پښتو ډرامو یو شوقین ګل همر ناست دی. له ګل همر سره په دې حواله باندې څو د خوند خوږې خبرې کول غواړو. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې ګل همر صاحب ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم، ستړی مه شئ. وعلیکم السلام، شکر الحمدلله. ته ښه یې؟ طبیعت دې ښه دی؟ الحمدلله ډېر ښه. ته څنګه یې؟ ژوند او زندګي څنګه ده؟ شکر الحمدلله. د الله پاک چې د نعمتونو موږ څومره شکر ادا کړو کم دی، او د الله پاک تمام نعمتونه یې زموږ سره، او موږ چې د الله پاک څومره شکر ادا کړو دا کم دی. دا ما ته ووایه، له پښتو ډرامو سره دې شوق څنګه پیدا شو؟ نو بس دا وړکیال نو موږ جهانګیر خان ډرامې کتې او د هغه اداکاري چې کوم ده هغه راباندې ښه ولګېده. د هغې نه بعد بیا موږ د انډیا فلمونه موږ کتل، د هغې نه بیا موږ پښتو ډرامې ته لاړو. موږ خپله ژبه ده او هغه ډېر ښه اکټر دی او هر کردار هغه ادار کړی دی. دا م راته وایه، د جهانګیر خان د کمې ډرامې کتلې دي؟ د یو دوو دریو نومان که موږ ته واخلي. نو اصل کې کور ذمواریانې موږ منته رالې که نه، وړکیال منته موږ ډرامې کتې نو بیا هغه ذمواریانو کې سړی ډوب شي، نو سړي سره بیا ټیم نه وي. نو اوس 10-12 کاله وکړي تقریبا بیا موږ د ټي وي سلیمې شکل نه دی کتلی، نو یاد راته نه دی. په پښتو ډرامو کې خو ډېر فنکاران د خپل فن مظاهره کوي. تا د یو جهانګیر خان نوم واخیستی، داسې اداکار چې ته دا وایې چې له جهانګیره بعد که غټه درجه وه هغه د دې فنکار هغه ده، کم یو دی؟ جی بالکل، د جهانګیر خان نه بعد چې کوم ښه اکټر دی زما په نظر کې هغه عجب ګل دی. عجب ګل د هغه اداکاري نوټ آوټ ډېره بهترین اداکاري ده او موږ د هغه نه سیټسفای یو، متاثر یو. دی بهترین اداکار دی. ډراما سازول د ډایرکټر کار وي، د ډراما ساز کار وي، د فلم ساز کار وي. څه وایه دا ډراما د پښتنو دپاره څومره ضروري ده؟ ډرامې خو ګوره چې کومې ډرامې چې د فحاش نه علاوه دي، کومې انټرټینمنټ دپاره دي او کومې چې کهانیانې دي، نو زه به وایم هغه ډېر ښه میسیج ورکوي پښتنو ته. خو نن سبا خو چې کوم دی هغې کې فحاش خبرې او دا ډېر زیات دي چې دا پکې نه وي، نو ډېر ښه یو میسیج دي پښتنو ته او سړی ته ډېر څه زده کوي. ولای کې زموږ اجرا جومات د پښتو کلچر هر څه پکې ښیي که نه. نو نن سبا خو وخت ډېر شارټ شوی، ډېر خلک کراچۍ کې پاتې کېږي، لکه کلي ته کله ځي نو کلي د هغه رواج نه هغه نه خبر، بل د کلتور نه خبر. هغه به دې ډرامو کې ګوري نو هغو ته کافي بل دغه پته ولګي د پښتو چې موږ څنګه پښتاني او څه زموږ ترتیب او څه نظام و. نو چې دا فحش پکې نه، نو ډېر یو بهترین خبره ده. دا ما ته ووایه، مزاحیه ډرامې ښې دي که سیریسه ډراما؟ نو زه خو دا مزاحیه ډرامې خو انټرټینمنټ دپاره ښه دي، خو سیریس ډرامې بدې دي چې انسان ته سبق حاصل کړي او خبره دا ده چې انسان نالج کې اضافه وشي او هغه د هغې نه څه زده کړي. او مزاق خو مزاق کې هغه خو هر ټایم سړی کولی شي. دا ما ته وایه، کله دې زړه ته دا شوق چې کوم دی کوز سوی دی، پیدا سوی دی چې یاره ما هم په یو ډرامه کې د خپل فن مظاهره کړې وه؟ جی بالکل، زما خو ډېر خواهش وم چې یاره زه اداکار جوړ شم او د هیرو کردار ادا کړم، خو هلته ذمواریانې موږ باندې داسې وې چې بس موږ خپل له کارونو روزګار نه شو جوړ، شونق پاتې شو. او انشاءالله اوس هم د موږ عمر شته چې یار د موقع راشي انشاءالله خپل دغه به پوره کوو انشاءالله. دا ما ته ووایه، په پښتو پخوانیو فلمانو کې سندرې او نن سبا په دا نوو فلمانو کې سندرې، څه فرق دی په دې دواړو کې؟ پخوا چې کوم وه که نه هغه به شعر او شاعري وه، هغې سندرې چې کوم دی هغه به شعر او شاعري وه، هغې په هغې دغه کې به هم یو میسیج و. اوس خو عجیبه غوندې کې دغه دی، نه شاعري شته نه څه دین مذهب شته، عجیبه غوندې کې ګانې دي.
او سړی به سمجھ کې نه راځي چې دا څه وایي. نو مخکنۍ غانې چې کومې دي هغه ډېرې بیسټ وې او هغې شاعري هم ښه وه، هغې باندې به سړی پوهېد. پوه شوې که نه. دا ماته وایه په پښتون وطن کې سینمې ټولې د زوال شکار دي، ورځ په ورځ باندې چې کومې دي تباه کېږي، ختمېږي. څه وایې د دې وجوهات ستا په نظر څه دي؟ زه خو به دا ووایم ټول نه غټه وجه خو چې کوم دی هغه یو فلوپ اسټوریانې دي که نه. اسټوریانې بالکل په سمجھ کې نه راځي، بس د او پلانا او ډزه ډوزه سمجھ کې نه راځي، بالکل فلوپ اسټوریانې دي. او دویمه وجه دا ده چې خلک فلم وګوري نه وګوري فلوپ سټوري ده، بیا هغه بل ته هم دا ریکمنډ کوي یاره مذهب ډېره بېکاره. نو هغې د وجې چې کوم دی هغه فلم باندې چې کومه خرچه شوې هغه خپلې هغه پیسې هم نه ګټي، دې د وجې هم بندې شوې. او بل نن سبا موبایل چې دی موبایل هر یو شی ختم کړو، کیلکولیټر یې ختم کړو، غړۍ ختمه کړه، سینمې ختمې کړې. نو خلک خپل په مطابق ټایم ورکوي که نه موبایل له. هغه موبایل انسان هر ټایم یوز کولی، څه ټایم چې سړي سره ټایم وي. او سینما داسې د هغې یو ټایمینګ محدود ټایمینګ دی، هغه ټایمینګ کې به ته ځې که لا نړې نو بیا ستا نه یا شو مخکې تلي یا وروستو تلي یا که مخصوص یو ټایم وي. نو نن سبا دور کې د خلکو غریبي ده او هغه نشي افورډ کولی، لکه خپل هغه مزدوري کوي نو ټایم نشي ایستلی. دا راته ووایه د کراچۍ په ښار کې ژوند کوې، شاته د کومې سیمې؟ زه د اسنځۍ قبیلې سره تعلق ساتم او زمونږ شاته چې کوم دی هغه پیله علاقه غیر و، اوس د هغې نه بعد هغه ګورنمنټ چې کوم دی ضلع کړه، ضلع تورغر په نوم باندې یادېږي. نو ضلع تورغر کې زمونږ 5 قومونه یې تقریبا اسنځۍ، مداخل، بسیخیل، ذکراخیل او رکازې. زه د اسنځۍ قبیلې نه بیا په اسنځۍ قبیله کې دننه نښه قامونه دي، نښه قامو کې بیا زمونږ چې کومه قبیله ده هغه د داخل قبیله ده، بیا زه د داخل وګیم. دا ماته ووایه کلي ته کله ځې راځې؟ او بالکل کله چې کراچۍ کې ډېر زیات تنګ شو او ستړي شو بس بیا 10-15 ورځې موږ لاړ شو کلي ته، یو تازګي راشي، لږ دماغ فریش شي. نو خپل کلي کې او د کلي هغه ماحول بل شانتي. خو زمونږ کلي کې داسې حساب وي دلته موږ سرتور سر ګرځو که نه، موږ چې خپل کلي ته ځو نو بیا موږ په سر باندې ټوپۍ او پوګر او مال ږدو. زمونږ د کلي یو دستور دی، سرتور سر سړی بد ښکاري. بل هلته دینداري ډېره ده ماشاءالله، لکه ته هر ټایم مانځه دپاره هر سړی مونځ لیځي. یو ډېر ښکلی ماحول دی او هلته چې موږ لاړ شو دا د انسان نن سبا ډپریشن، پریشاني، هغه ټول معاملات ختم شي د هغې سره. نو انټرټینمنټ دپاره کال کې یا کال کې 2 پیرې چکر وو. دا ماته ووایه د کراچۍ ژوند او د کلي ژوند ستا تر ټولو کم ژوند ډېر خوښ شي؟ نو د کلي ژوند خو ډېر زیات ښه دی. د هغې وجه دا ده چې یو خو د کلي اوبه ماشاءالله صفا سوتره دي او طاقتوري دي او عظمت هغې سره د انسان بهتر وي. بل دا ده هلته کې پیدل ګرځېدی او کار کولی، پوه شوې که نه. او کراچۍ ته خو موږ د مجبورۍ نه راغلي یو، زموږ غریبي وه، پوه شوې. کلي کې زموږ ګزاره نه کېده، د هغې د وجې موږ دلته مزدورۍ له راغلي یو، بیا دلته کې پاتې شو. موږ زموږ کلی یو ډېر غریب وطن دی، هلته کې مزدوریانې دومره نشته. موږ خو دلته مجبورۍ نه پاتې کېږو، الله دې موږ له وس راکړي او انشاءالله چې زموږ په کلي کې ګزاره کېږي نو موږ خو د کراچۍ شکر هم نه ګورو. زموږ داسې یو ښکلی وطن دی ماشاءالله، په دنیا جنت دی. دا ماته ووایه که تا ته اختیار درکړل شي او تا ته څوک ووایي چې یو فلم جوړ که، ساز یې که، ته به په کوم موضوع باندې سازوې؟ زه به هغې له د پښتو کلتور چې د پښتون څه شان دی او د پښتون غیرت، حجره، جومات چې په هغې کې هر یو شی کوم چې زموږ نوی جنریشن دی که نه هغه بالکل زموږ د پښتو نه دی خبر. تقریبا زموږ کراچۍ کې چې کومه پښتو ویلې کېږي هغې کې 50% به زه ووایم چې اردو پکې مکس ده. نو چې کم سے کم هغو خپل بچه به پوه شي چې یاره دا څه وایي او پښتو څه دی، زموږ د پښتو څه قانون دی. چې په پښتو باندې یو فلم جوړ شي ډېره ښه خبره وایي. ګرانو کتونکو ډېره ښه خبره یې وکړه. پښتو آئین دی، دستور دی، قانون دی، حیا ده، پرده ده. پښتو کې دا ټول څیزونه چې کوم دي دا ګډ دي. له دې څیزونو څخه دا نوی نسل تقریبا ناخبره دی. بیا د کراچۍ ذکر وکړي. په کراچۍ کې یو پښتون چې پښتو وایي په هغه کې سندي، اردو، هغه د هغو ژبې ټکي یې پکې اچولي وي، یوز کوي یې. د ژبې پر یو پښتون باندې حق وي. حق دا وي چې ده ته پکار دی چې دی د خپلې ژبې هغه اوریجنل ټکي
هغه په خپله لهجه کې په خپله وینا کې راولي. ولې زمونږ لاندې نسل چې کوم دی هغه مونږ اوري، له مونږه زده کړه کړي، نو دا ژبه دا لهجه دا به نوي نسل ته منتقلیږي. ستا یو جان مننه. ګرانو کتونکو دا و ګل عمر چې د شوبیز په حواله څو د خوند خوږې خبرې ورسره وکړې. تر بل خوندور پروګرامه پورې مو پر لوی الله سپارلي یاسته. د خدای په امان.